قدرمنو سلامونه او احترامات د ناڅاپي مشایره په یو بل ټوک کې زدا شیبه د دوبۍ نه تاسو ته خپل غږ او خپل اواز در رسومه. دغه ناڅاپي چې دا مې شانګلې ته رسولې ده، دا د کولې درنګ ته، دا دوبۍ ته، دا تورغر ته، دا تایلند ته تللې ده، دا ساوت افریقې ته تللې ده، او دا ناڅاپي نن په دوبۍ کې ده. زما سره یو ډېر محترم زما خلیل بونیری صاحب به په دغه نننۍ ناڅاپي مشاعره کې یوازینی شاعري او د په خوښه باندې په دغه مشاعره کې به صدارت زه کومه. دو په دوو ملګرو یو پیغام در لبلم در کومه. عموما موږ داسې خیو چې دا شاعران عجزان دي او خواران دي او غریبان دي، او کله یو کتاب د پاره ولا پیسې په کار دي، کله یو څه د پاره. خو ګوره دا رنگ بوم د شاعرانو خو چې دا شاعر چې دی نو دا غریب شاعر نه دی، بلکې د مهنت هم کړی دی، کار روزګاری هم کړی دی، او دغسې شعر او ادب هغه لړۍ هم نه ده پریښې. نو د شاعرۍ سره سره به موږ کار روزګار کوو، پښتنو ته به د روزګار دپاره، پښتنو ته به د معاش دپاره هم لارې چارې ښیو. دغه خبره زه بیا بیا کومه. د اجمل منصور خدای بخلي دغه شعر چې پلار مې افلاطون نه و خو ویل به یې خېټه غزل نه غواړي ډوډۍ غواړي. نو به هر حال زمونږ د بونیر د سیمې په دوبۍ کې میشته یو ډېر ښکلی خوږ شاعر خلیل بونیری صاحب به اورو، او بیا به درته زه د صدارت شعرونه ویم. خلیل صاحب ارشاد. افسر افغان صاحب د ټولو نه اول خو زستا ډیر زیاته مننه کومه. خوشاله اوسې ډیر. ما خو چرم چا په مخ کې ویلم نه دی او نه وایم. برحال نن تازه مجبور کړم هم داسې ده، هم ډیر زیات مې مجبور کړو. دا د ناڅاپي کمال دی چې نوی نوی شاعران لوبه دا شاعری به ما ډیره په خوا کوله، خو بیا ما ته لږ تکلیف جوړ شو د سر درد دی د وجه ما بیا شاعری پریخوا. ها نو دا دغه وخت شاعری ده ډیره په خوا ده. ارشاد ارشاد. خپل خاور خپل کندر د بونیر غواړم. آه د ګلونو جوړ اختر د بونیر غواړم. آه که دنیا جانان جانان شي زه یې څه کړم. وا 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 زه خو خپل ساده دل بر د بونیر غواړم. آه دا به یو ځل بیا وې. که دنیا جانان جانان شي زای څکلم. وا وا زه خو خپل ساده دل بر د بونیر غواړم. آها په جنت کې که د خپل خوښې جوان وي زه به خدای نه مازیګر د بونیر غواړم. وا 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 په جنت کې که د خپل خوښې جوان وي زه به خدای نه مازیګر د بونیر غواړم. ډیر ښه شعرونه دي جی. ارشاد ارشاد بل کلام به دنم اورو. نو بل د کسو وې ما یره چې څه هم وې یره دا شخې وال راته وې اواز دې مخ کولې دي، او دا خوش وړ خوشاله ما چې ته هم را برسیره شوې ستا دا شعر منګه خلکو ته رسو. ارشاد بنیر صاحب. زما زړه کې نن زخمونه د کتو دي. اها په دنیا کې ارمانونه په دلو دي. اها بی د یار زما جون هسی برباد شو. آها اننګو کی دی خالو نه د شو دو دی. واه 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 اے شاعر خلیل زان پس ملنګ کڑا. آها ستا سوالو نه د رب در کی پسل گو دی. آها ډیر ښه خلیل صاحب ستا سوالونه د رب در کې په سلګو دي. خلیل صاحب زه غواړم چې یو کلام درنه بلوم به اورو یاره که داسې څه درته یادي د دوبۍ دا نظارې به هم دې ملګرو ته خیر. زه خو به درته بالکل وایم قربان دي تو توتان دي او ستانه قربان دي، خو زه خو صدر صاحب یې منو زه به آخري کلام وایم. نو ما وي دا یو کلام به راته اوسته وایي ځکه چې نور راته دې ساعت کې ښه دې ساعت کې راته نور نه دي یاد په سر خو دې بیا در رانغې که نه برابر یې که نه او که نه ګوره هسې نه د بونیر ملکه چې په سر دې در را شي دا به بله لانجې. نو زه به درته یو کلام وایم. د سفر وخت دواړه په سفر کې روان یو. او دواړه په سفر کې د لرې نه روان یو. ډېر د لرې نه موږ چېرته تللي وو؟ موږ تللي وو جبل علی ته. او موږ تللي وو هغه ګارډن میریکل ګارډن ته تللي وو. جمیرې ته تللي وو. پر دوبۍ ته تللي وو. ډېره دوبۍ ته تللي وو. دا ټوله دوبۍ مو په یو وخت په وکړه. دا هغې نه اوس واپسې را روان یو. هسې یاره بونیر صاحب یو خبره بله هم کومه. دا شاعرانو پسې خلکو دا خبره تړلې ده وایي دا غریبانان دي. نو دې باره کې به ته څه ویل غواړې یاره؟ زما چې دا ټرند مون ختم خو نه غریبانان نه غول الله پاک ډیر لوی او خدای داد صلاحیتونه ور کړی علم د انټلیکچوال پراپرټي. او به دا کوشش وکم از به دا یو ستاسو د چینل پترو باندې هغه خلکو ته دا وینا وکم.
چې زمون شاعران زمون یو ډیر لوی اساسه ده او دا زمون د جیب خدمت کوي او دا پاغه خلکو مخرابوي کم خلک چې دا نوی نوی دی مارکیټ ته راوتی او هغه په شاعری پورې اخو دی خو ملنډي کوي موږ زیات داغي سپورټ کوو زو هغه ته کیمرې نسو هغه په دنیا په چینل باندې خورو او هغه شاعران نه او اوریجنل شاعر رانه پاتې اوریجنل شاعر رانه پاتې شنو کړ دی په ځای موږ دی دا دی اوریجنل شاعر ته دا توجه ورکو نو دا به ډیر زیات خو ډیر خپل خبره جی ډیر علمی ډیر درنه خبره کړی دا په کار د قدرمنو چې مونږه حقیقت پیژنو مونږه معیارو پیژنو هر چا پسې کیمرا او مایک راغسته هغه نه انټرویو کول هغه نه نو دا هم څه خبره نه ده دانش صاحب وای بنیر صاحب وای منه مجبوری ده چرته یار خو بساتو خو دومره هم غرضی ګو نه معیار خو بساتو نو چونکه معیار ډیر مهم دی زه به در سره یو خپل یو څو شعرونه شریک کوم بنیر صاحب کستا خوښوي شعر دی وای چې خپل معصوما تنهایی می سم او منزلا دیو بلوزا جدائی می سم او منزلا دیو بلوزا جدائی می سم او منزلا مستا دروستی پیغام رنبه توره می بیا بیا خکول کو ستا دروستی پیغام رنبه توره می بیا بیا خکول کو دغانیم گڑه اشنائی می سم او منزلا دیو بی لوزا جدائی می سم او منزلا زبردست جلال آباد کی د بابا پا سلیو جڑے دم د خدمتگارو باچائی میں سم او منزلا دیو بے لوزا جدائی میں سم او منزلا او آخری شعر بدل پک شریک کما چی د اجدہا کمی کوا اخت مشین د خندا د ژوند اخیرا رنائی میں سم او منزلا دیو بے لوزا جدائی میں سم او منزلا دیو بے لوزا جدائی میں سم او منزلا او قدر منو دا د دوبی د دنگو دنگو امارتونو نا د دغه رڼاګانو نه د دغه ښکلاګانو نه زما په پښتنه خاوره زما په پښتنه خوشبو کې اغېګلی شوی شعر ټولې دنیا ته د ناڅاپي د لارې ورسېد. افسر افغان به درنه اجازت غواړي. خاد آباد او بریالي اوسئ.